د چهارشنبه پروس پیښور کې د امیګریشن ځانګړي عدالت پښنو او جاذب سترګو پیژندل شوی د افغان میرمن شربت ګلی د ضمانت درخواست رد کړو. د یاد عدالت جج فرحه جمشید خان په فیصله کې لیکلی دی چې په شربت ګلا د پاکستان د جالي شناختی کارډ او د غیر قانوني اوسېدو تور دی او په ضد یې مضبوط ثبوتونه دي، نو ځکه یې ورلا د ضمانت درخواست رد کړی دی. شربت ګلی وکیل محسن داوړ په دې اړه مشال ریډیو ته وویل چې وزیر داخله دوه ځله په دې کې دا خبره کړې ده چې د دې ضمانت په کیږي، او خو بهرحال هغې نه باوجود هم هغه بیان هغه چې کوم خبره هغه سټیټمنټ هغه ته شو بیان هدا پورې، او پرون د دې چې کوم وکیلو په عدالت کې هغې هم د دې بیل دغه کړی او پوسټ کړی دی، دغه مخالفت یې کړی دی، او نن دا چې کوم آرډر راغی نو دا هم د دې خبره عکاسي ده چې د دغه چې کوم سټیټمنټ و هغه یو سیاسي بیان و او دا بیل نن ریجکټ شو، خو موږ به د خلاف ځو پر های کورټ کې اپیل کوو. خیبر پختونخوا کې د افغان کډوالو اتاشی عبدالحمید جلیلی وایي چې افغان سفارت د شربت ګلی زړه تر زړه خوشی کول لپاره هڅه کوي. چنن وا زمنګ غیر متوقع ودا کوم فیصله چنن وشوله په دې ارتباط باندې، نو ان شاء الله ګورو به کوم فیصله چې کیږي شوې ده د په خلاف ان شاء الله موږ های کورټ ته ځو او هلته به دا شفالو کوو. په 1915 کال کې د نېشنل جیوګرافیک د رسالې په مخپانه د شربت ګلی عکس خپور شو چې د راخونکو سترګو له وجې یې نړیواله پیژندګلو ومونده. د روان کال د فروری په میاشت کې پاکستانی رسنیو کې خبر خپور شو چې شربت ګلی او د هغې دوو زامنو پټاګۍ د پاکستان شناختی کارډونه جوړ کړي دي، چې په ترڅ کې یې په 26 اکتوبر شربت ګلا له پېښوره گرفتار کړی شو. زلان یوسفزی، مشال ریډیو، پېښور.